वो दो बगे खा तेरे इश्क ने साथियां मेरे को देख के बता कैमरा आ गया लास्ट वाला ओ देख के होला ग्लव्स तैयार आ सही नहीं कर तस्वीर ये सभी देख के दे तस्वीर संग होला कम सब रुका कम के देख दा दे तस्वीर संग लेगा वाले की गई दारी दिस सरते दिस सरते दिस सरते मैं लगा वाले دا فیر ورته واچو چینې غلطی کې نه اوسې ولا ما یو دانه ډټ کړې واغه ولا غوا خنام دا ولا او سې شو کنه واو دا و کراس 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 لاندې او سې شو اورې چې ګیم اوس ولا غو نه ته او سې شو دوستان اخو خپل مکوې سیدا اشتیا خو مکوې چې دلته د ګلانو واخلو دې ګلان ګلان دوستان رښتیا وي ګلان نورځي سبا د روانې مې لیموش ته ان شاء الله تعالی سر چپه به درځ وړاندوم که خیری راځه غلک مې ته بلاک نه ویستو ورته راشه ادو برو غلک بلاک بلاک نه وته غو به دې ستل وي زبي مو مې ویستو ورته راځه ویستلې برو راځه سلام علیکم سلام چیرته دغه کیم هالند کیم برو دل تم څه شو الله کې مړه کما کیشته در باندې وګ دا شې نه مر علي گئی د سړی زامن شې ग्लव्स पकार दे सदा शीने नहीं दी पकार ए दिस सड़े प्ले म क वई सब ग्लव्स बस बे मंडी वामा जमरे दिखकारकड़ जमरे दिखकारक न खुद दे दिन की मर जमा दाई डिम बंद द कन मा दर दोन ग्लव्स जोन प दिया गस्ते वली जाड़ा जख्मी वली वली वजाड़ा वली خلاصی ہو خلاص شو خلاصی خلاص شو خلاصی چی شو خلاص شو دا بولا کم دوتا ہے سنگ لکھ لکھتا ہے خراب تھا کنا اخو جوڑ شو حضرت آئے مکنو چی مرد جوڑ شو آپ پر ہندوستان دا اے دا لگ سو گو دے دا سڑی زوی ورد دا تا ورد گفتنگ مکاو کنا دا پالوان ندے دا پرتا کونه دی وینم قران می دی وای دړی غول بده ورځی کی وای دی اور اغلی روز جان پټیک ټاک کی ټوله ورځ کنزلی کوي اشرف المخ مق ناشرف المخلوقات دی سی اشرف المنافقین دی دو سړی زامن دی او دی کشته کی ته څه څه ته زین دی قسم دی وای الله زما دی توبه یا به ټالو نم پکې دی اے دسی کسان گفٹنگ کوئی دوستانو گورے چوز گلاس پسی بیا چیر تو گر جیو وہی دی کڑا بلا مراگ لے نو پڑا بلا شیو گو پریدن گلاب سے آخ لے ولی دے بلکل دے برو پخ پلا دے والا ولی ولی اللہ سر میشتے دوستانو سنبائی سر جیکے ولی او شیر ہوا چھو اس وزے والے مدام زلدہ رات لے ہوتا زمان پا جدہ پسی صدہ رات لے زلدہ پسی کریوار روز مگر ڈوڑو یا مانا تسلیہ ہوئنے یا کسن دے دے خوو میں دی جو کوٹی کلی ٹھولا ہو رس برزی دے لیا جی کشتے گلبزونه واخلې سیده
ولی افغانستان ته کله راځم برو دلته مې پدې سي پیسې نه پرې دنو افغانستان ته به مې سفرې دي مړه سلام څنګه لاو یو برو د دې پدې چې ګلوف در کوي بيخي دې در نه کیارا ول په ګلوف کې وکم نه نو بزنس یا ربا ارمانو دې سړی بچي قسم دې سره غپل نو قربان شم دوستان دونو ګټینګ مکه چې صرف ګلوزونه واخلو بس بس قربان شم والله دې ګلوب دې ریسپیکټ مچا ور سره والا کو هو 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 مرانه کا کنه پښمار چې پینځه ګلوب څه پکاره زمونږ صحیح ګیمون کې په درد خوي نو شپږ دوه دوه ګلوب زو ورکړ صحیح دا ټیک ټاک ولا دی چا نه په نظام برابر باندې هو دا ټیک ټاک ولا یا لکه تر خط سړی بچی شکنه الله اے ناستی والا تعالی خو ګلوب در کو خو چیر ته بیوړي افغان لوي برو جمعه خام ګلوب په کار شو تیر نه وړي کنه ما او تا بیا سره ګورو ګلبزونه واخلې کور کې کې دوی دا په تر نه کوم پنځو ورځو پورې دلته یې ډېر راوړی وعلیکم نه پوهېږم اوسې دې لیکلې او سیریز مې چون چې دې سړی ګلبز ډېر په درد کوي ګیم کله دی د چې ګیم دی میچ کله دی نه نه دا خو سې کار یا ګان نیم بای سیریز می چې واده لري سړی ګلابس په کاري ګا ګلابس ما سم منډه او ګلابس هم نه پیدا کی نو ګلابس دې په درته وي یا ګان نیم بای ټینګ موږ ګر راځو ګلابسونه بلګ را پټو دوري راکی دوري اے ته مونږ مرا کو دوري دوري ټیک ټاک ولا ته شي دوري او ګلابسونه بس پنځه ګلابس او درې دوري چالو دا دوره چې ولا یو په موبایل پسې په سم منډه دی و په خبر دی و کوم خبر ګلابس دا بلک بل څوک دی دا بل زما ایټی دی دوستانو کنه ها غین ته مې کیخه دی موبایل او مې اٹکړم دې دا نه سړی بچي او بل زما موبایل دی او باچا ملنګ په سومبای دی ګوتی ومنډ باچا ملنګ گیفټینګ ونه کیته به ټریلا چلے وا دی دا نیکبه دی بیگ لابز راوړي ګاډه به د شګو ډاک بار کړې وای لري روان دی یا به چاته لا سپیکر وستا کړې کنځري به کې ته ما ته جوړې بلا ګلابس دروړم کې درې نه نو دې سکس په کار دی وای ګلابس په کار دی راوړي او نه ګلابسونه تاسو له دې کې تاسو یو تخته یو بل دا څوک راوخل نه بل څوک څه کوم لري کې وای خپل ګلابسونه په لور درم ګلاس پکاري باچا ملنګ گفټینګ مکه ور سړی بچا شګلب ستاله در کوي بیا څنګه یو لي خیم برو یو بل سو غراخ تراخ یعنی څوک سلام مشه وعلیکم السلام دوستان دې دا چې شته بخیر نو وایلی جاکسن په لګه ولې ورسته زم مخکای نلته لاسی کی خو نلته و دراوړ چې هغه څه و دی خو اوره نه نه خو بس نو یې سم و خو ساتي پینځه ځ دانی کلب زونه راټول کوي مې بل لګ لور او که نه همالته چې کوم ما کې سیګنال نه نه پېږي نه خو زه خبر کوم نو ستان دا خېټه چې د انسان غټه چې بيته څنګه کوي قربان دي شمولي پروره اے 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 د سړی بچي شکنه ډیر کافر ګلبزونه لګېدلي دي ما چې تاسو جابر ګلاب دې چاته ورکړ سره ما معلوم نه کوتي دې په دې ځای اکلې ولټو
سلام ویڈیوگان جتا سر گلب جو تو ادے کنا آہا خون خوبل تو کی ادے ہی کمل کرے جو تا کی چپا سو ولا کلبس پکار دے والا بھائی قبرستان کی ملاقات پری دالا کان راجی کے او راجی کے قبرستان گلبس فور گلبس تھے اینڈ پول پاور گلبس سترگی دیار خوڑل کڑی دیار سلام علیکم سلام یوسف نا نا گیم میں نشتا برو صرف دا گلوز نہ راوند دا بیا مڑ اخر کی گلوز پکاری او من پسی گرل گلوز نہ نا گلوز دے درش پڑ کی یا اللہ ساقی او زم یا اللہ ساقی یا اللہ خدا پاک ساقی تبو برباد نہ کی نکی نمی ویلی دی بکی بیچا تا گلابز ورکای خان ٹک ٹاک والا رمونی دوکا نیش اللہ توری خوالی والا لے ورکو یو یو دانا راکای دا سا رمونی دی درم گیم کی سر بسر ورکای چلتے ہیں پلے کو کنا پلے کا کنا والی اولا دنا سڑی بچیا شاید پلے کا کنا آقا والی اولا ارمی دو وہ بڑی غی خبری پسی ہونا کی یہ دو گیا ماں بل چاس رو گو دوستانو دری دانی گلبزون از منگ دی پارا دیر شاید دی ماں یو جنی می فالو کړی د دوستانو ته ودرې گی دی پسې راجګوما سمبای لور د ځان برابر باندې پېموس کې مینا به مر سره ونی کی یو بل څوک راخله راخله مې یار ځان سره کله کله سړی خبرې وکي تاسو ځان ته بيتي سړی نه پرې ده ونه دا ویل نو غول بوی نه روان دي چې تاسو پرې غانې ما دي والا کنو سپړې ښه شه خاصې شو لا نه سې شو کنه ته چې کارو کې خان نو موږ نه ځو کنه زه ولاړ شم زه ما خام د پاره شهرو وزی زمان چکار واما تستڑی لالے ستڑی ان کو سم ستڑی جانان دا سنگوان کو دا سوگ دے ولی دا سوگ رواخل راخل میں دا زیمہ کنا دا تنینی دا زمائی دی دا کنا خو زیمہ کنا زبی خیدہ تا سڑی بچے نخ کارا میں پردے سڑی گفتنگ مکوئی چی گلپس پسی بابی کلی لٹاؤ ودرگی دوستان یو سو برا و اخلو خو اکا پا دیتا لگ لفظ در کئی و بیخی دی خودی در نکی وربانی خان ما خام را اخلا لندن تا کل رازی من لدل تا پاسپورت و ایڈی کارڈ را نکرو سڑو سرم پی جنگی وادی وری دخدو سرم پی جنگی دا ایڈی کارڈ دی غین نمانی دا سبا کور تلاتم دا ایڈی کارڈ را کی او تریپل برازی نڈا بانی صرف مال دا پاسپورٹ یا آئی ڈی کارڈ بس ولی اللہ بابا ہی مرغش سب یہ دسی سڑے میں دوست اس پہ لاپ کتاب بل غل پیدا شوز بگل زونہ ور نکل اکا ازگار رازو بگل از بگوار ما خام رازی یا اسنو دا مو بل چوک را واخر دار سڑی بچے نے دے کسنگ دا راغس تے میچ دے لو یو برو دا چراغس دا سو میچ تے بل سو گرا واخ راخ لم یو والک اگا بیا گپ غواڑی من نہ گپ بیا خلاصی گی وا دے سو بیا گپ لاگی یو شیر خورا تڑا لے کا کم شیر تے تڑا لے کا زما پہ خیر ناس تے والا تعالی خو گلاب زم در کڑے دے زٹ نا ایم زٹ تا خو ز پی جن مولدا خدا غلط نہیں تصویر دے بدل کر او اللہ پک لو پک ریسپیکٹ
د سړی بچی شه کنه ډیر گفټینګ مه کوئ دوستانو ډیر گفټینګ مه کوئ صرف لفظونه ما سره دې میچ دی نه برو تا سره میچ دی بس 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 گفټینګ مه کوئ کوم ولی مچی لاکه والکه گفټینګ مه کوئ داسې ډونالډ ټرمپ سره میچ دی وادې ورېدي چې مونږ سې ناخت یو چې دې کې باید دوه ګلبز راکړي که نه ټیک ټاک والا اریزه در باندې کوم ساقي ساقي د سړي بچی شه والله قربان دي شو خپله مینه ناک خلک یو ودرېسي چپې رالېږي په خپله یو بدرنګ انسان یې بل ودرېدو په خپله په عذابۍ لکه د ده په شان دي والله که سره ګپ لګوم ستا چرګې یې راولېولې راشه که تودېږې سپیرم لکتونه دی چه بل تشتا دیم مرا لیگا کنا پا ولی اولادی وغیم چرګو ته کار وویل والکه چرګې مه رالېږه داسې ګفټینګ به کار دی وا چې ته ما پسې دا چرګې رالېږې ته ودرېږه چې اوس چا ته ګلابز ورکړو الله تا ته درې ګلابزه بس دی ماښام راځي لای په ودرېږه زه ولې ولا په سومبۍ کې دې ګوته وم ته نور ځه ولې ولا ته نور ځه نه داسې داسې چا سره خو میچ نه کړو ته ورې هغې موبایل کې مې څوک شته دی که نهشته او هغې ته خو چا ریکوست راواچو نه لرې شکل وا ګلابس دی کې په کار دی دی کې نه دی ګلابس وایي په ګلان ورکوي مه رالېږه یار ته ګلابس په ګلان ورکوي نو ګلان د کومه کوس یاره یا بهیې څوک نه ټوله ښځه مې اوس خریبره چې کړې ودرېږي دو جینکو ته مې ریکوست واچو دوستانو هغه دې شي کله کله یاشیم کوون یوه هم رانه ده جینکۍ مې خواله نه راځي یاره لکه جینکو کې چټیز نښتې والکه او ته پرېږده چې کس راوالم که نه دې موبایل کې لګېم کس راخلم یاره کلي واله په سومبۍ کې دې ګوته وګه شین زور دی لګولی دی ولي چېرته اوس به مې بل ګلابز هم اخېستی وی تاسو د لاسه وایدی ماله ګلابز هم نه راکړي تازه کړي واله چې تا خو بلاک کړمه ما سره مې چوک کومه دی ته چېرته ته ریکوست راواچوه که نه او دا لږ دا لږ صبر وکړي او وتښتېده د نه سړي بچی وتښتېده هغه هم لاړه الله ولې ولاړ ډېر د نه سړي بچی دا چېرته لاړ اوس هغه لږ کړه نه ګیم پلی کړه څوک راواخله راخله مې چې تاسو خو مې پرېږده وایي که نه دغه د سړي بچی ورته ریکوست دی که یاره ته دلته کښېنه موبایله زه په دې کښې راخلم ولې دا داسې پړکوی جینۍ دا به راواخلي